السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستانو زمونږ نننی ویډیو د ایکسل والا 12 نمبر سبق ټاپک نمبر 12 ده صحیح ده دوستانو ګوره لکه څنګه تاسو ته په دې سکرین باندې یو داسې ټیبل ښکاري که نه دا به زه سیل سټایل دې دپاره دې باندې استعمالول کوم صحیح ده که نه سیل سټایل د کوم لکه پاس آپشن دي موږ سره ډیټا موډل دی اور آوټپوټ دي او ټایټل اینډ هیډینګ دي او دیم کال سټایل دی صحیح دی د ټول ارڅ شي دي که نه دا به زه اوس څنګه اپلای کوم د څه شي دپاره استعمالیږي او څه کارونه کوي نو دې په باره کې به دوستانو نن مو ټاپک وي صحیح ده که نه ګوره دا موږ سره ګوډ بیډ اینډ نیچرل دا دي موږ سره او دې نه بعد کې ډیټا اینډ موډل دا تاسو ته بیا هم وویلو نو دوستانو دې ځای کې ګوره د لاندې یو بل ځای دی نمبر فارمیټ دي ګوره تاسو ته ما جنوري فروری مارچ اپریل مای جون درکړي پرسن لیست نامې درکړي دي لاندې د کرنسی دی او ټوټل مارک ارڅ مارک یې کړي صحیح دا ټول ما سلیکټ ک ګوره سټایل ته زه لاړم دی سیل سټایل ته چې کله زه لاړم که نه ګوره ها زه تاسو ته د سیل سټایل دی که نه د زه اوس لاړم اوس ګوره دې ځای کې ما نارمل وویل ګوره ها زه دې نارمل باندې کلیک کوم ګوره ها نارمل باندې کلیک کوم ګوره ها کلیک کوم ګوره نارمل باندې ما کلیک که نه او نارمل باندې ما کلیک کوم ګوره ها ما سره د نارمل کې راغلو بس دا د ګورې نارمل مطلب بالکل برابر نو ډیر کلر اوس بیډ ته لاړم ګوره څخه بیډ څخه ته ویل شي خو لکه فار اګزامپل موږ د بیډ سیسټم کې موږ سره راځي که نه بیډ دی صحیح دی دا موږ سره بیډ سټایل کې شو صحیح دی که نه اوس ګوره ګوډ سټایل کېږه ګوډ سټایل ته زه لاړم ګوره ګوډ سټایل کې دا موږ سره ګوډ سټایل والا کلر دی صحیح دی که نه تاسو ته که چا ویلو چې ګوډ بیډ نیچرل سټایل ته اوس ګوره ها نیچرل سټایل ته ځم ګوره نیچرل سټایل ته زه لاړم دا موږ سره نیچرل والا سټایل دی صحیح دی که نه دا اوس وشو بس دا وشو سیل کې ګوره دا سیسټم وشو دې نه بعد کې ګوره ها ډیټا اینډ موډل دی ډیټا اینډ موډل څه شي دپاره استعمالیږي ګوره ها دا ما ټول سلیکټ کړو که نه دا ډیټا اینډ موډل پهله باندې ما ګوله سلیکټ کړه ګوره زه به دا ټول سره نه کوم بیا به تاسو ته ووایم ګوره په دې ځای کې ګوره ما سره کالکولیټ دی ګوره کالکولیټ مطلب کالکولیشن دی لکه مثال کې ته یو شی کالکولیشن کې که نه هغې دپاره به ته کالکولیشن استعمالوي ګوره فار اګزامپل زه به تاسو ته ټول سلیکټ کوم او دې ځای کې به زه کالکولیشن ګوره کالکولیشن نه بعد دا ګوډ بیډ شو او کالکولیشن ګوره کالکولیشن مو وویل صحیح ده دا کالکولیشن سیسټم ته ووختو ګوره دا به زه سنټرلایز کړو دې باندې مو کلیک کړو ګوره دا انپوټ شو صحیح ده په دې طریقې سره ګوره فار اګزامپل دې ځای کې آوټپوټ دي ګوره دا به زه ټول سلیکټ کوم ګوره ها سوري دا به زه ټول سلیکټ کوم دې نه بعد کې ګوره دا ما یو اټالیک کې راغلو داسې سیسټم یې خپل انډرلاین راغلو دې نه بعد کې ګوره ها فارمیټینګ ګوره ها دا ما ووهل دې نه بعد دا زه انپوټ ته کوم ګوره دا ما سه انپوټ کې راغلو صحیح ده انپوټ کې راغلو ګوره دا څومره ښکلی ډیزاین جوړ شو طریقې سره جوړ شو که جوړ نه شو ګوره دې نه بعد کې به زه کلیک کوم دې نه بعد به زه کلیک کوم څه شي باندې به کلیک کوم ګوره فار اګزامپل لکه دا به زه سلیکټ کوم که نه ګوره دې باندې به کلیک کوم دې ګوره لینکینګ ګوره دې لاین مو سره راغلو کسې دې دا مطلب دی که نه چې لاندې لاین مو سره راغلو ګوره په دې نه لاندې کسې دا ډبل لاین راغلی دي ډبل لاین راغلو لکه فار اګزامپل تاسو څه شي دپاره ډبل لاین استعمالو هغه بیا دې ځای نه استعمالولی شو صحیح ده که نه نو فار اګزامپل ګوره نور به درته وښایم مخته به لاړ شم دې باندې به ما کلیک کړو دې نه بعد کې ګوره نوټ دا نوټ شو موږ سره ګوره نوټ بوک چې لکه نوټ بوک چې څنګه موږ استعمالوو نوټ بوک بیا آوټپوټ ته وارننګ ده وارننګ دپاره څنګه مو استعمالوو نو دوستانو سیل سټایل کې د هر څه هر څه بالکل اسانې طریقې سره څه پکې مشکل نشته ګوره دا موټر سړک که مرچ که او ګوره دې کې زه یو خپل یو ټایټل ورنه ورکوم ګوره فار اګزامپل دا زه سیو کوم سوري څه بجلي لاړه نه شي نو ګوره دې کې به زه ولیکم که نه زه ټایبل به ولیکم اور ټایبل نه بعد کې به زه څه ولیکم ګوره ټایبل منتلی ټایپر منتلی صحیح ده دې باندې مو کلیک سیل سټایل ته لاړم ټایټل ګوره ها هیډینګ دی پهله هیډینګ ما ورک اوس ګوره ها هیډینګ کې موږ سره سیکنډ هیډینګ او تھرډ هیډینګ دا ټایټل ما ټایټل ورک ګوره ها ټایټل ما ورک دې نه بعد کې ګوره ها فار اګزامپل زه دې ځای کې موږ سره څه شی دي ګوره ها دا ټول ما سلیکټ کړو نو دې موږ سره کسه بل د ټوټل
لکه ټوټل دپاره ګوره یو شی ټوټل کې نمبر ته ټوټل کې ګوره د نمبر زه وایم که نه سلیکټ کې مو دې ته راغلم ټوټل مو ووهل صحیح ده ټوټل باندې مو کلیک ګوره ما سره کسې سیسټم ټوټل ته راغلی لکه باندې بولډ مولډ ورجې راغلو په دې طریقې سره نو دوستانو ګوره ټوټل دا به زه ټول بیا سلیکټ کوم دینه بعد کې به زه بیا لاړ شم دا دیم سیل سټایل مطلب دا دی که نه دیم سیل سټایل لکه فور ایگزامپل دا دی که نه ګوره دې ټول باندې ما سلیکټ کړ دې ټول باندې ما سلیکټ کړ ګوره په دې کې هیډینګ نمبر 1 ده د 20% 40% 60% مطلب دا دی که نه لکه تو ټیبل څوره پرسنټیج کې ته کلر استعمالوي 20 40 60 یا څوره کې استعمالوي هغه ته خپل کار دی که نه لکه فور ایگزامپل ګوره دې کې ما 20 ووهل که نه 20 مو ووهل صحیح ده 20 باندې ما کلیک کړ یا 20 باندې تاسو په دغه کلرو کې کوم یو کلر هم استعمالولی شو یا دا کلر یا دا کلر یا دا کلر لاندې کسې چینجینګ ارسي ورکې په کوم کلر استعمال ګوره دا موږ سره 60% شو صحیح ده 60% کلر موږ سره دا راغله صحیح ده که نه 60% کلر موږ سره دا راغله دینه بعد کې ګوره 60% او 40% اوس دا 40% شو ګوره په دې طریقې سره 40% شو دا ګوره 40% شو دینه بعد کې ګوره څه شی شو 20% 40% ګوره لینکینګ ارز سیسټم ورکې راغله دوستانو د دې دپاره استعمالیږي که نه لکه فور ایگزامپل ته یو ټیبل جوړ کړې ته 100% کلر ورنه ورکړې څوره سیسټم څه کلر ته ورکړې او یا ته چې انټرویو چې وي 20% 40% ایکس ورکړې نو دوستانو په دې طریقې سره څه پکې مشکل نشته ګوره سیل سټایل باندې ما کلیک کړ سیل سټایل باندې کله ما کلیک ګوره په دې کلرو کې مو سره شته دي ګوره دا کلر یې مو سره شته دي که دې کلرو کې تاسو استعمالو ګوره فور ایگزامپل 40% دا کلر یې دي 60% د 40 ته او دا کلر دی قیمتي کلر یې ورکې ګوره څومره زبردست طریقې سره ټیبل راغله د دوستانو ګوره په دې طریقې سره تاسو دا استعمالولی شو څه پکې مشکل نشته دي نو دوستانو ګوره دې نه زه یو ټیبل فور ایگزامپل راغله او تاسو ته مو دا ښودلی و دې نه مخکې خو دا بېله کلاس دې بله کلاس مو دې نه وروسته اخیستی دی او که تاسو زمونږ د ویډیوګان نه وي د دې نه وروسته ویډیو دا مونږ په ټیبل سل باندې ځای دوستانو ګوره په دې طریقې سره دا مو بیا کلیک ټایټل ته د خپل وړه ګوره ټیبل مو سره څوره یو بهترینې طریقې سره برابر شو صحیح دی که نه بهترینې طریقې نو دوستانو اوس دینه بعد کې یو دی کرنسي دي لکه کرنسي ګوره فور ایگزامپل دا به زه خپل ټوټل ته واړم ټیبل به یو سیسټم سټایل کې جوړ کړم ګوره په دې باندې مو کلیک دې کې به زه یو کلر ورکړم کوم کلر د خوښ وي هغه کلر ورنه ورکړم نو بیا به مو سره پاته لګي ګوره دا کلر مو ورکړه تور کلر نه سپین کلر یا دا کلر نو په دې کلرونو کې دا ګوره ما سره ټیبل دی ګوره دې ټولو باندې ما سلیکټ کړ دینه بعد کې به زه لاړ شمې دې ته ګوره یو بل نمبر فارمیټ دی ګوره دې باندې ما کومه دې کې صرف کومه راغله پوره انسار راغله کسې دا ډېر قیمتي ځای دی که دې باندې تاسو ځان پوهېږئ که دا ډېر قیمتي ځای دی ګوره ما ټول سیسټم باندې لکه دې کې ټول سلیکټ کړم که نه ټول سلیکټ ګوره زه بیا سلیکټ کوم دینه بعد کې ګوره زه لاړ شم دا کومه زیرو ورنه ختمیږي زیرو څه ورنه ختمې یا کومه یا دا مو ووهل کسه انسان مو سره اسانې طریقې باندې راغله 71,118 71,118 راغله صحیح اوس ګوره دا زه ټول زه کرنسي ته وړم یا ګوره کومې ته وړم ګوره په دې طریقې سره دا راغلو څه پکې مشکل نشته آسان دي که څه مشکل کا تکلیف درته و نو بیا تاسو ویلی شو صحیح ده دینه بعد کې ګوره دا دی باندې مې بیا سلیکټ کړ دینه بعد کې زه بیا لاړ شم دلته نه بعد کاما زیرو ده او کرنسي دي نو دوستانو ګوره په دې طریقې سره دا مو راوستو ګوره دا ډالر ته واوښتو ډالر سره سې خپلو پیسو میسو آر سره سې نو هغه باندې به بیا انشاءالله نو دوستانو ګوره په دې طریقې سره تاسو سیل سټایل په ایکسل کې ډېر زیات استعمالیږي ډېر زیات استعمالینګ کوي نو دا مطلب ده که نه سیل سټایل دا مطلب ده څه یو داسې کار وي چې هغه تاسو سره په سترې طریقې لکه باډر کالم دا رنګونه یو شی بل شی ورکوي که نه نو دا ډېر ټایم ته نه اخلي سیل سټایل مطلب دا دی چې سیل ته یو خپل سټایل ورکړه لکه فور ایگزامپل دې کې تا ته څو قسمه لکه تاسو ته معلوم کومه دی ډیم دی اور د ټول سیسټم دی چې کومې که نه لکه په دې طریقې سره ګوره ایکسکلیمیټري دی
په کوم سیستم کې اورئ که نه لکه فرضاً دا دي. نو دوستانو څه پکې مشکل نشته دي که زمونږ ویډیوګانې تاسو خوښې شوي وي نو زمونږ ویډیو لایک کوئ او چې زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کوئ بل آیکن وګورئ چې زمونږ نوټیفیکیشن تاسو سره آن کېږي. نو دوستان ګوره ما تاسو ته ویلي وو ګوره فار ایگزامپل د پرسنټیج له دا سیسټم یې تاسو خپل اور کې لګوو ځکه څه پرسنټیج تاسو خپل استعمال وکړو دا پریکټس تاسو وکړئ باندې خو څه پکې مشکل نشته لکه پرسنټ ما څرنګه داسې ولګوو لکه فار ایگزامپل دا د پرسنټ یې لګوم که نه نو په دې پرسنټو په ذریعې سره ګوره ته دا کار کولی شې. ګوره دا ما ټول سلیکټ کړه دینه بعد کې زه لاړم دینه بعد کې ګوره زه لاړم پرسنټ ګوره زه به اوس پرسنټ درلېږم ګوره پرسنټ کې مو سره دا طریقې کار راغله صحیح ده څه پکې مشکل نشته دوستانو که زمونږ ویډیوګانې تاسو کتلې وي نو زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړه بل آیکن باندې کلیک کړو چې زمونږ نوټیفیکیشن تاسو سره په خپل ټایم باندې آن شي. دوستانو څه پکې مشکل نشته دي که څه پکې مشکل وي دا بیا موږ ته ویلی شو او دا زمونږ نننۍ ویډیو وه 12 نمبر ټاپک و. نو دوستانو یوټیوب چینل باندې مونږ ایم ایکس ورډ والا ټول لیسن ټول پورا اے ټو زیډ ایم ایکس ورډ پلی لیسټ ده مونږ سره ورکې هغه تاسو کتلی شو سټیپ بای سټیپ مو کړی دی هر څه او هغې نه بعد کې دوستانو بس ویډیو به ختموم بله ویډیو به لاست انشاءالله بله ویډیو به مونږ په انزړ باندې وي. دوستانو که زمونږ ویډیوګانې تاسو خوښ شوي نو زمونږ یوټیوب چینل بیا هم درته وایم سبسکرایب کړئ بل آیکن باندې کلیک کړئ چې زمونږ نوټیفیکیشن در سره آن شي. بل ویډیو لپاره په خوله ورسپارم هغه وختونه هېڅ چرې